बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मलګرو په یوې ویډیو کې تاسو سره حاضر یم. نننۍ ویډیو چې کوم د فایبر حواله سره ده. د مخکې ویډیو کې مونږ د فایبر چې کوم دی کمپلیټ انټروډکشن او ورسره دغه ایکسپلور کول کړی وو. نن چې کوم دی مونږ به دا ویډیو کې دا وایو چې یاره مونږ به څنګه په دې کې یو بهترین پروفایل جوړو. نو راځئ چې په دې کې سټپ بای سټپ مونږ به چې کوم دی خپل پروفایل جوړو. لومړی تاسو یې اپشن ته لاړ شئ، جوائن اپشن ته. تاسو ته به دا چې کوم دی یو نوی وینډو اوپن شي، په دې کې خپل ایمیل چې کوم دی تاسو ورکړئ. ما خپل ایمیل ورکړو او دا به تاسو کنټینیو کړئ. بیا هغې نه پس چې کوم دی یوزر نیم پکار دی، نو زه به ځان له یو نیم ورکړم. ټیک شو دا الریډي ټیکن دی، نو زه به داسې نوم ورکړم چې دا اوس ګورو چې دا څنګه دی. دا هم ټیکن دی، په دې کې ټیکن نومونه چې کوم ډېر زیات راځي. دا صحیح شو. دې نه به چې کوم دی ځان خپل پاسورډ به زه ګورم. نو تاسو خپل پاسورډ چې کوم دی ځان سره یاد ساتئ. پاسورډ ورکړئ. بیا تاسو آپشن وایي جوائن. دا آپشن د پاسورډ مسټ بی 8. strong password یا څه تاسو کولی شئ. دې نه پس چې کوم دی زه به جوائن آپشن وم. جوائن آپشن نه پس چې کوم دی زما پروفایل په دې کې جوړ شو. اوس بیا ماته وایي چې یار ته خپل ویریفیکیشن وکړه د ایمیل. تاسو بیا خپل ایمیل چې کوم دی ویریفای کړئ. خو دا ماته چې کوم دی پروفایل په دې کې جوړ شو. په فایبر باندې زما اکاونټ صرف جوړ شو، ما فل پروفایل نه جوړ کړی ده. اوس به دلته راشم ما خپل اکاونټ ته. دا دی زما پروفایل دی. پروفایل آپشن ته زه رالم. دا زما پروفایل ماته اوپن شو د فایبر چې کوم دی. دا اوس تاسو ته ما ویلي چې په اپ ورک کې چې کوم دی پای کې مونږ کلاینټ پروپوزل سینډ کو. پلس که چا پروجیکټ چې کوم دی پوسټ کړی دی هغې کې مونږ پروپوزل سینډ کو. په freelancer.com کې چې کوم دی یا په ګورو کې پای کې مونږ بیډ لګو. جبکې په فریلانسر په فایبر کې چې کوم دی په دې کې مونږ خپل ګیګ جوړو. د ګیګ په بیس باندې چې کوم دی مونږ ته څه راځي، مونږ ته کسټم آرډرز راځي، هغه چې کوم دی مونږ کمپلیټ کړو. نو ټول تاسو ته بل معنا خبره کړله چې په فریلانس مارکیټ پلیس کې د ټولو نه اهم شی چې کوم دی تاسو پروفایل دی. خو تاسو یو کامیابه فریلانسر ځان غواړئ، نو تاسو لا پکار دي چې تاسو څومره هم کریټیو او څومره ښه انداز کې خپل پروفایل جوړ کړو، څومره به تاسو ښه فریلانسر جوړ شئ. دا ما یو سمپل چې کوم دی پروفایل جوړ کړی دی. اوس تاسو ته په دې کې دا ښیم چې تاسو به څنګه خپل پروفایل چې کوم دی هغه کریټیو جوړوئ. نو نو دا زما چې کوم دی پروفایل اوپن شوی دی. په دې کې ماته وایي چې یار ته خپل پروفایل چې کوم دی دا د پاکستان شو. دا زما ډیټا هغه څه چې ما کله جوائن کړی دی. دې نه پس بای چیز دا زما ډسکرپشن پکار دی. ما دلته تاسو ما ټولو نه اهم شی چې کوم دی ډسکرپشن دی. ټیک شوه. نو دلته تاسو خپل ولیکئ ایکسپرټیز یا چې څومره هم تاسو هابیز دي. I am WordPress developer. تاسو خپل په حساب باندې لیکلی شئ ډیولپر یا ورډپریس چې کوم تاسو I am WordPress developer and a professional web designer. I am a WordPress developer and professional web designer. I can design any type of by using a WordPress and other languages. تاسو څومره
تاسو چې څومره دا چې کوم دی دا تاسو ډسکرپشن دا څومره ښه کریټ ول دومره تاسو چې کوم دی خاص سره پرې واسي دا زه اپډیټ کوم ډسکرپشن مې اپډیټ شو دینه پس په تاسو اډ لینګویجز چې کوم دی دلته اډ کې خپل تاسو کوم لینګویج نو فرض کا انګلیش چې کوم دی دا زما بیسیک دی دا خامخای لیول چې کوم دی زما فلوئنٹ کو فرض کا فلوئنٹ نو فلوئنٹ لیکل شي چې بیسیک یو دا ډیلیټ کیو نو انګلیش الریډي پکې راغلی بل موږ چې اردو کې مونږه فلوئنٹ یو دا کې ما وې نو تاسو پښتو میټ کې ولې شي فرض کا څوک پښتو چې کوم نه ټول لینګویجز پرې کې شته پرې کې وځه فلوئنٹ ما کنورسیشنل دا لینګویج تاسو اډ کو نه فرض کا تاسو ما ویلو چې خپل سوشل میډیا اکاونټس فیسبوک هم تاسو اډ کولای شئ ګوګل شو او د نوې کوم د سټیک اور فلو ګټ هاب شو دا ټول تاسو دلته اډ کولای شئ